اے دس پیر بچو تاسو په شبهاتو پسې لګی دلې تاسو شبهاتو پسې لګی دلې کله د قبله شوبره او با شوبره او با سه او کله د اوخ د غوخه او خانو پسې لګی دلې اے او خانو پسې لګی دلو دس پیر بچو د قران آیاتو ته ولګی عقیده درسته کې چې کم شی د عقیدې سره تعلق لري استادونه مطلوب دی هغه پسې ولګي اوخ پسې ملګي د اوخ بچو قل اوای اے پیغمبره یا اهل الكتاب اے د کتاب دعوا دارانو لم تکفرون بآیات الله ولې تاسو کفر کوئ په آیتونو د الله باندې آیتونه بار بار خبره کومه د تورات هغه آیات او هغه نعود چې د رسول الله مبارک صفات دی پکې آیتونه د الله د قران احکامات نه منه مخکې به مو پیشن گویا ورکولې نه منه یا د پیغمبر معجزات یا نخې د قدرت د باری تعالی والله زجر دی والله شهید الله پاک گوا دی خبردار دی شهید دی علامه په هغه څه تعملون چې کوم عمل کوي د دې گوا دی گوا گوا څه معنی د قرنګ رب العالمین بس تاسو دا خباستونو د عمل د قیامت پر ورځ باندې ښکاره کوي اصل کې بما پکارو شهید بما و علا صرف تسلط تپار روڑو قل او اے پیغمبرا یا اهل الكتاب اے دعوی دارانو د کتاب بر دا دمان مانا کوا شبہ بنا رازی چه اهل کتاب خونه ری ادی خوب ایمان دی چه سنگا ورطا اهل کتاب وائی دیخو محرفین دی نما ولا مانا غورکا اے دعوی دارانو د کتابو لما تسدون عن سبیل اللہ گره دی و خلق د اسلام نه منې کول د اسلام نه په کومه طریقه منې کول د مسلمانانو زړه کې شبهات اچول هغه شبهات سره مطلب داو چې دا مسلمانان دا واپس شي کفر تا او چې کم عام خلق دی لا اسلام ته نه دي تلې چې داخل نشي دو خبرې دي چې کم عام خلق دی او شوق اشته اسلام تا چې دا مل شي لاړ نشي او چې کم مسلمانان دي دا ترې نه واپس کی دا مطلب یو لما تسدون ولی تاسو را گردوے لما تسدون ولی را گردوے الناس خلق لرا عن سبیل اللہ دلار دا اللہنا جی دین حق و توحید دے دا ضعفا و مسلمانانو پزلون کے شبہات ولی چوے دا اوخ دا غوخ مطالق یا دا قبلی مطالق یا دا ابراہیم مطالق دی خوزم ان پا دین باندیو ولی دا ظلمونا کوے من آمنا دادا لما تسدون من آمنا من آمنا سوک دی اغچ لما تسدون من آمنا اے دا من آمنا اسو لما تسدون دا پارا مفعول بهی شو لما تسدون ولی منی کوئے ولی را گردوے ما را گردو المانا اکلا خوا ولی را گردوے من اغچال را آمنا چی ایمان را ولی دی چی اغز عفان مسلمانان دی او یا بلا مانا لما تسدون ولی منی کوی من آمنا اغا چال را چی اراده ده ایمان لری سو خبری میں اکلی دوا کچا مسلمانان را اڑی او چی کم نوی اراده ده دخول لری اغوی لرو کاور جوڑیگی دوا لمانی اکا لما تسدون ولی را گرزوی من آمنا لرا چی کچا مسلمانان دی پشبهات و سرا عن سبیل اللہ ده دین ده اللہنا یا لما تسدون ولی منی کوی من آمنا اغا چال را چی اراده ده ایمان لری دا اللہ دا لارنا تبغونها تاسو لٹوی پا دی لارکی احیحا اے فیها تبغونها تبغون لها یا تبغون فیها عوجن سکا لاردہ سرات مستقیم ندے دا منحنی لاردہ دا سرات مستقیم ندے اللہ تا نرسی یہودیت اللہ تا رسی عیسائیت اللہ تا رسی دا نرسی وانتم شہداؤ او تاسو خپل ما بین کرا دے خبری گوئی ورکوے وانتم شہداؤ تاسو شہدائے خپل ما بین کی گوئی ورکوے چی دا دینی حق دے شہدائے پا دے خبرہ چی دا دینی حق دے وانتم شہداؤ لما فی التورات ومن اللہ بغافل تحدید دے ندے اللہ نا خبر عمت عملون صدا بدر کئی یا ایوہ الذین آمنو اس بلا خبر اللہ کئی مخ کی دویلہ زجر ورکو اس اغا مسلمانان خبرائی مسلمان تاوی چی خبردار گوارے دا دی پا جال کے رانے شے مسلمان تاوی خبردار دوی دی گوارے خطا نکی مخ کی والا پا شبہاتو ردو کو دوی لے زجر ورکو اس مسلمان خبروی دیرہ بتے اے دی ایمان خواندانو انتو تیعو کتاو تابیداریو کے فریقان دے یوڑا دے کمانڈالے چی دا منافقینو پا شکل کتاسو کرانا ناو تیرا
کما ڈالا دا یہودیانو چی دا منافقینو پشکل کی پتاسو کراواتی دا کتاو تابیداریو کی فرق فریقن دا دقیر ڈالے من اللذین اوتو الكتاب دا کمینا دا آغی خلقونا چی کتاب ورکل شوی دے نو یردو کم واپس بگی تاسو للا بعد ایمان کم پس تا ایمان ستاسو نا کافرین کافر یردو کم حال کونکم کافرین و کافر بشے و تکیف تکفرونا گروستا عجیبہ خبر ہے کہ عجیبہ انداز دے وی تاسونا دا کفر توقونشتا تاسونا دا کفر توقونشتا خوزما سکلکو ما ولی دکا کتاب قرآن دا تلوست لکے کفر توقونشتا پیغمبر در کی موجود دے یو خدا دویمہ خبر اصلا دویمہ دا چی دا وی خبر ما ہو رہے زنی خبر در تکی نوی قرآن ہو رہے اگوی سر مکینے دی منافقین سر پیغمبر سر کینے دی طریقہ دی استاشوا وکیف تکوا دا حال مناو کا لستلکی کی پتا سو باندے تتلا سیغا دا حال دا دا فیل مزارے دا کورا تجدد دے تتلا ہر وقت کی لستلکی کی پتا سو باندے آیات اللہ آیات قرآنیا آیات اللہ آیات منزل دا اللہ تعالی وفیکم پتا سو کی رسولو پیغمبر موجود دے سمطلب شو دو خبری شو چی دا دو نعمتون موجود دی نستاسو ندا خبرا خلاف توقع دا چی واپس بشے مناسب نری او دویم دا چی تاسو رسول او آیاتو تروجو اوکے اے حضرت زان لگوں نے پوئے کا وفیکم تتلا علیکم آیات اللہ وفیکم رسولو دا اللہ رسول موجود دی ظاہر کہ خدا خطاب چاہتا دے صحابہ ہوتا دے اللہ اکبر ظاہر کے دا خطاب چاہتا دے صحابہ کرام ہوتا دے خب حقیقت کے دا خطاب اغویتام دے منگتام دے اور اگر زیادہ تمانا کوما نو انشاءاللہ خبر بجوڑا شی ذکر دا صحابہ انہ خو ممکن نو چلا واپس کافران شی نو گورا مانا تک وکی دا وکیف تک پرون وانتم تاسو چی ہے ان داغی پا شبہاتو کے مرض ہے داغی دا شبہاتو ازا لکوی ضرورت سر داغی شبہات دورے دوتا قرآن و پیغمبر موجود دی کنا سو یوسف وکیف تکفرون خطاب صحابہ تم دی صحابہ نپس مسلمانانو تم دی ٹولو تا دی گروز سرنگی بتاسو کفر کے وانتم تاسو چیئے تتلا علیکم آیات اللہ لستلکی گی پتاسو بزات او پمنگ بالواسطا لستلکی گی پتاسو دا پیغمبرنا بزات او پمنگ باندے بالواسطہ آیات اللہ وفیکم رسولو پتاسو کے رسول موجود دے بزات یا بالواسطہ دا رسول وجود صحابو دا پارا بزات دے او دا رسول وجود زمان دا پارا بالواسطہ دے پسبب دا اقوال و افعال دا رسول اللہ خوز اشکال خطا اشکال سرے اشکال خدا دے چھ صحابو نا خدا ممکنن وجی دی کفر اوکی نو سنگ متا کیف تکفرون وئی صحابانا خدا ممکن نا وچی سنگا دی کفر اوکی نو کیف تکفرون ورطا سنگا وائی کیف تکفرون سنگا بتاسو کفر اوکی یعنی کفر تا متوجی نشے نو دا خو اغا چاہتا بھی لکی گی کہ دا چانا دا کفر وجود امکان لری نو ما خبر در تا عام اکلا کہ دا خطاب صحابو تم دی منتم دی او اغلوم بے خبر چی میں در تا اکلالا اخو دیر مزید دار دا چی کیف تکفرون دا توقع دننشتا استفہام شو انکاری دا توقع دن بالکل نشتا ولی نشتا دولوی نعمتون موجود دی چی قرآن او رسول اللہ دے او کدوی ممانا کے نو بیا خطاب عام شو جو سلکی کی پتاسو ماندے آیات اللہ بزات پا صحابو بالواسطة پا مونگ باندے وفیکم رسولوہو بزات پا صحابو کے او مونگ دا پورا پواسطة دا سنتو پواسطة دا اقوال و افعال پا سنتو ومن یعقسم اغچا چی منگولی اولا گوسو کی منگولی اولا گئی باللہ پا اللہ باندے مراد دا اللہ نا کتاب دا اللہ دے مراد دا اللہ نا دین دا اللہ دے چی اسلام دے فقد ہو دیا دا دا ہدایت اوشو بس اوشو دا ہدایت تے کرنے جی پا قرآن دی ایمان روڑو دا ہدایت اوشو الہ صراط مستقیم یا ایوہ الذین آمنو عام مومنانو تا خطاب کئی چی شبہاتو کے مپریوزے دا دی شبہاتو رک کے دا دا اوخ بچی دی یا ایوہ الذین آمنو اے دی ایمان خواندانو اتقو اللہ خدے نو یرے گے منز دیکھے گے دویتا خدے نو یرے گے شبہاتو لے توجہ مورکوے خدے نو یرے گے موالات ورسر مکوے خدے نو یرے گے پیغمبر و کتاب لے توجہ ورکے حق تو قاتی پا مناسب یرد اللہ پاک کما یرہ چی دا اللہ سر مناسبت لری اوہو چی دا اللہ دا ذات سر کما یرہ مناسب دا اغیطہ غرم نشی رسے دی
هغه یاره به څنګه انسان په زړه کې پیدا کیږي نو درته سوی ما تقوه کې دوا حق توقاته سو د الله سره کومه یاره مناسب ده د الله مناسب او د مار مناسب یاره کې فرق دی د مار نه یاره په دې جهت ته چې په ما ظلم کوي د الله نه یاره په دې جهت ته چې ما ته ادب ښایي ګوره دشمن هم سپېړه درکوي او پلار هم سپېړه درکوي دواړو کې فرق شته که نه دی د دشمن سپېړه د ظلم په بنیاد ده او د پلار سپېړه د شفقت په بنیاد ده نو حق توقاته کې دا خبره ده الله ته د مار لړم دشمن په نظر مه ګوره یاره ته په دغه نظر مه کوې حق توقاته په مناسبه یاره د الله تعالی چې هغه یاره بنابر شفقت ده الله چې تا لکه منظر بدر کوي نو ظلم در باندې نه کوي شفقت لري داسې لکه چې ډاکټر شفقت لري ګوته درنه پرې کوي ډاکټر شفقت لري اپریشن درته کوي دې مناسب شو اتق الله حق تقاته ویریږه د الله نه حق تقاته دا مفعول مطلق ده اتقو دی نو مصدر خو تقات دی مفعول مطلق خو مصدر وي دا حق ورسره زیات شوی دی ښا دا صفت د توقات دی هغه توقات حق چې الله سره مناسب دی په هغه یاره ولا تموتن الا وانتم مسلمون دوام په ایمان ولرئ مه مرئ مګر په داسې حال کې و حالیه دی تاسو منقاد د باری تعالی غاړه ایښودونکي باری تعالی ته یې هلکه دا خو دمه اختیار نه دی دی کې اشارت دی دوام او استمرار ته په ایمان باندې کوشش وکړه چې په ایمان مستقل لا رخی کما تقوا حق تقاته ولا دا غلار در تخی اعتصموا من قولوا لگوے پر سید اللہ چی قرآن شریف تے حدیث پاک کے دا حبل اللہ نا تعبیر پر قرآن سر شوی دے اعتصموا من قولوا لگوے من قولوا لگوے پی جانے کرا لکر سید اکلا کے اونی ولا مطلب دا چی جدا کے گئے تے ما زان پی وسکے اعتصموا من قولوا لگوے اے دا مانا باو کما اعتقدو اعتقادو کے وعملو بتعالیمه اعتصمو دوالا مانا اعتقاد او جمله تعالیم پاگی باندې اعتقاد او عملو کے بحبل اللہ چه قرآن حکیم دے جمیعا ورما در طویلو چه در جهاد در پر لویا خبر سے شده اجتماعیت اغیت اشارت شو جمیعا طول نو جو طول لا جمع شے نو یو وحدت پدر کے قائم شے ولا تفرقوا دومانی دی ولا تفرقوا من حبل اللہ چه قرآن دے ولا تفرقوا من حبل الله في قران دي يا لا تفرقوا فيما بينكم فلمنس کی اختلاف ما جوړوي فلمنس کی اختلاف ما جوړوي او کې اختلاف راضي بیا څه کوي کبه الفرد اختلاف راغي یو آیت نسو یو شان استنباط کی او بل آیت نبل شان استنباط کی نو سبا کیږي بیا قران حکیم داغه چل فردوه الى الله والرسول او ګره قران ته وګورم چې بل دې کې دا قران د دې سره تشریح کوي خا بیام پوی نشوما یا ویت یو شان هدایت راکی بل شان نردوه الی الرسول چا تا رجوع کما سونا تو تا خبر اب حال چی جگلی ولی کوا اختلاف ولی کوا او که بیام پی نشوے نو بیا توقف کوا خیر اخلاص علماء تا ولو ردوه الی الرسول و الی اولی الامر منکم اولو الامر علماء مردی امام بخاری په کتاب التفسیر کې وګوره کتاب التفسیر کوم دا آیت راوړی دی او اولو الامر نه څوک غشتي دي علماء کرام غشتي دي خبره ختم دا څنګه چې کني حل نشتا ولا تفرقوا من القران یا لا تفرقوا فيما بينهم او دا عدم تفریق چل مونږ ته الله قران کې هم دا ذکر کا نو ګوره دا تقوا د حصول یو راسته شوا یو لارا حبل الله باندې عمل کول تقول تقوا د حصول بل لا راسته شوا ورس واذكروا نعمت الله یاد کې نعمت الله چې پتا سو دے چیغه نو د قران په شکل کې لوی نعمت د رسول الله په شکل کې لوی نعمت ته نو کدا نعمت هم دا ترامخ کې نو شکر بادا کې د تقوا د حصول دویم زوز ګروسا صرف یادول دي یادول نو مراد شکریا کول دي ځان تر آیات کې نو شکر بادا کې د تقوا د حصول دویم طریقه شکر دی اذ کنتم اعداء ګورما د سلسونه خواري وکړه ما یو کړه نو اس نه بیا تفریق پیدا نه کې واتسمو بحبل ګور جميعا ولا تفرقوا باندې پوي شوې دوار په فاطمه د ویشه جميعا ټول تمام در تمام شه تمام در تمام شه متفق شه جميعا یو کاسته بار نشه انفرادی زندگی اجتماعی زندگی سیاسی زندگی معاشی زندگی معاشرتی زندگی د ټولو کې د قران تابع شه
لا تفرقوا جدات نشے تاکید شو لا تفرقوا خپل مابین کې سره اختلاف ہونا کې دا معنا مستانف شو دا مخکې دا داخلي معنا دا اذ کنتم هغه وقیات کې کنتم چې وی تاسو اعداء دی او بل دشمنان اے دا رسول الله مبارک دراتو نه مخکې انصار دو قومو یو تبه اوس وی بل تبه خزرج وی او زبردست اختلاف حدیث پاک کې راځي کی در رسول الله مبارک نہ مخ کے د دوی د اوس او د خضرج په مخ کې یو جنگ وشو حرب بعاث یو جنگ وشو او هغه جنگ کې د دوی سرکرده کټ کټ لیډران مړ شو دام الله پاک قصدن صادرو د دوی نه ولی کدا مشران لکه د ابو جهل او د عتبه او د شیبه غوند جم دیو نو بیا به د قوم ایمان ته نه پریخي کټ کټ سرداران مړ شو پکې چې مړ شو د دوی ډله متفرقه شو نو چې رسول الله مبارک راغی داسې یو مشر نو چې هغه پیغمبر ته روح پوچې د مشرې وه سوا د عبدالله ابن ابی نه دقه یو پاتې وو باقي ټول کشران وو مشران یې ټول ختم شوي وو نو بس دې دلادل اسلام راوړو ایمان یې راوړو نو دا بعاث والا جنگ دا اوس او خدرج الله قصدن جوړ کړی و دې دپاره چې دا کم مساټیر د شیطانان دي چې دا منځو باسما دا به منتشر قوت بشي نو چې پیغمبر راشي او داغه تعلیمات ورته مخ کی شي دی خو د یهودو نه اورېدلې دي ایمان بروړي اذ کنتم اعداء چې وې تاسو دشمنان د یو بل اعداء دشمنان د یو بل نو فالف بین قلوبکم نو الفت پیدا کمینه پیدا ک الله په ما بین د دلونو تاسو کې ګوره قلوبکم کې اشاره ستاري چې یوازې د مخ مینه نه ده یوازې د مخ مینه نه ده زړه یې دله یو که انصار اوس او خدرج یو شو بس د پلار نیکه دشمنی ختم شوې فاصبحتم فصرتم وګرځې تاسو په نعمت د باری تعالی چې پیغمبر دی یا قرآن دی اخوانا رونا رونا شوې ته سوال وکړه چې رورولي څه معنی رو خدای ته وایي چې په نسب کې د یو پلار اولاد وي نه هغه نسبي رورولي ده او دا کومه رورولي ده ایمانی اسلامی رورولی دا ډیره مضبوطه ده وکنتم و تاسو الله دا الله احسانات اوس ګوره یو احسان دغه چې دشمنی وی او الله رونا کړی دویم احسان ته ده هر وخت به په یره کې پراته وی هر وخت د یو بل د مال د غصب په تمه وی هر وخت د یو بل د وینو د سکو په تمه وی د ګناه سوچونو کې پراته وی حسد کې پراته وی بغض کې پراته وی هغه ختم وکنتم و تاسو علی شفا حفره من النار شفا څه ته وایي حفره کندې ته وایي او شفا کمرو ته وایي شفا څه ته ویل کیږي کمر ہوتا یو شفا په کسرین د شی سره دا جوړی تا وای د بیمارې نه جوړیدل یو شفا کمر کمر پیجنې کمر پختو کې دوه معنی دي یو لوړ دی تا وای لوړ دی او یو د دریاب دی غاله د کستاسو خیالي چې کله دا غاله کچشي د کې چوندی پیدا شي وي چوندی چې خپکې لري غورځيږي هغه تم پختانه کمرې وای وی دی دریاب کمرې کړی دی دی غاله کمرې کړی دی سورت تاسو وای کمر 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 خو یو لړ دی ته وای کنه او دې تم کمر وای وی د دریاب دی غاړو کمرې کړی دی کمرې سم مطلب چې خپېک دی لاندې خوېږي خپې نه مګ دی لاندې لغم شوی دی لغم او غاړه ماته شوی ده سات پس غورځيږي دې ته کمرې وای د شپانه دغه کمرې مرادی دی وکنتم و تاسو علی شفا په کمرو د کندې د اور باندې ا کمر زر پروزی د قرنګې په کمر د پاسه ولاړ وې چې ساده نه وتل کم خواتلې دوزخ تا کم خواد ده دوزخ تا او اے دا اللہ والو تا مجتنو پلمنت کی دشمنان وے بس تیار مرگ تا ناس وے او چی یو بلم وجل فورا اور تتلے من النار فانقذکم نو بچ کل تاسو لر اللہ پاک پا سبب دا ایمان یا پا سبب دا پیغمبر یا پا سبب دا قرآن منها دا دا غکن دینا قدالک دا قنو دا دی شکر یادا کے دا دی شکر ادا کے شکر الحمدللہ او دا پا سوج اوشو دا په اخوانیت د ایمان باندې پس وجه وشو نو دا دغه اخوانیت شکر ادا کړي نو شکر یې تفریق مکوي اختلاف مکوي دا د پیغمبر په برکت نو ته موجوده کېږي دا د قران په برکت باندې نو لا تفرقو منه کذالک د قران کې لکه څنګه چې تاسو ته بیان وکړو کما بینا لکم المذکوره نو کذالک د قران یو بینو لکم بیان الله پاک تاسو ته آیاته آیاتو نخبل د قران یا نخی دا قدرت پل لعلکم دی دا پار تحت دون چه اللہ تورا سیگے یو مانا می دا اکلا ادایت خوشتا صحابہ دی تحت دون چه چا تورا سیگے اللہ تا ایسال الی المطلوب یا اللہ لهم تحت دون چه پہلے ہدایت بعد کلک پاتے شے مانا مخیمہ کردی دا ولتکم منکم دا تقوی نپس اسکی اللہ اکبر زبور ازان پہ کہا تقوی اختیار کے سوئی
تقوی اختیار کے او دا تقوی لارے خولا اس سوئی نور و خلق متقیان جوڑ کے صرف پا خلوت خانو کے دا زان دا پار مکینے چی ذری سامشما دا نور و فکر مو کے مخی سوئی تقوی اختیار کے اس سوئی دانے چی زنگل تلال شے او سوڑا کے کینے غار تا لکہ سنچی با رہبانیت والا عیسائیانو کول دا نور و مغمو کے مخی وی دا زان غمو کے اس سوئی نور ہم دا سیلاب نہ بچ کے نور ہم دا سیلاب دا کفر نہ او دا تیارو دا کفر نہ بچ کے بیان کئی تقوی خو اختیار اکلا دا تقوی دا حصول لار میں دتا اخولا دولاری دی یو اعتصام بحبل اللہ یو نعمت دا اللہ باندی شکریہ او بیان دا نعمتون امدرتا وکا استوی والتکم منکم ویدستاسون امتون یا وڈالا ذرت یو عجیب کل خبر رکھوں بیگا میں سوچ کہو میں دیکھے دا اللہ تعالیٰ یو عظیم یو زبر کے دلے دے او تا پا جنگ کی یا پا دلیل باندے پڑ کول گواری نو کتا کل پا دفاعی پوزیشن کے لگے کا نا او صرف بیدان دفاع کے نو تا ناکام کے گے او کتا اقدام شورو کو نو تا با کامیابے گے دا دشمن مقابلہ کی جت ٹوٹول عمر دفاع کے نو رو رو با رستو کے گی نو دیوال سر باو جنگی گی نو سر باو خری دفاع مکوا اقدام مکا اگر ستا پا پیغمبر حملہ شروع کی او توی نکا ندا سے ندا ابل حملہ کی توی نکا ندا سے ندا ابل حملہ کی پا قرآن توی نکا ندا سے ندا نو ترکہ مور با دفاع کی اگر ستا پا قرآن گورا دا مناظری اصول دا تخی علم ان مناظرہ دینا دا بیلے کیا پتا حملو کی خپل ځان یو طرف تکا او لگ غندے بار روزا او تدا غبان دے حملو کا دفاع تا مجبورا کا داغن روز تو رستے میں کہے گا کہ داسے داسے کہے گے اچت شپے کوششوں کا چھے آغا دفاع تا مجبورا کے نو دیوال سرباو جنگے نو بیغم بے کے نو دلتا اللہ پاک تا تا دا دفاعی پوزیشن نہ دے باسی اقدامی پوزیشن دے جوڑائی نو پہ گئے پا خبرہ وقتی خوی داغی دا شبہاتو نا جواب کو آ دفاعی پوزیشنو وقتی دا دفاع دا چانا شبہاتو نا جوابو داغی دا دفاع دا شبہاتو نا اگر کم یو پوزیشنو شاہ بسے دفاعی پوزیشن اس در تک یو پوزیشن تری مخکے کئی ہو اقدامی پوزیشن سے شہرے گورو سو پریدا ودا غوی شبہات جدا غی جوابو نہ کے بس کوشش اب استاد دلائل کمزوری کول کوشش کئی بل بدے کمزوری کول کوشش کئی بل بکے کمی پوری با دفاع کے مناظری اصول دادی خواہ چی کلم تاباندی او سلی اولا گی دو او تاباندی حملہ اکڑلا نو دفاعی پوزیشن ندانو باسا او خیار مناظر دیتا ہوئی کہ اگر دفاعی پوزیشن نزان او باسی او پاگا حملہ شروع کی کہ پاگا حملہ شروع کی اب استاد اب دفاع تا جوڑ شی تب اقدام تا جوڑ شی نو ادھے کمزور ایک دفاعی پوزیشن دا چہ تلان دے پروتے بل دربائیں دا پاسی او زان خلاص ہے اقدامی پوزیشن دیتا ہوئی چہ تا دا پاسے اگر لان دے پروتی ادھنا زان خلاص ہے کم یو زیاد مؤثر دے اقدامی دل تکینے اول تنا حملہ شروع دا تر کبھی بور بدان ساتے ننا بہر تو زور پسے مورچے تکینا اغز غلاوا دل تکی سوائی کہ دا غی نم مؤتد متاثر کے گا دفاعی پوزیشن لمرازا اقدام او کا اقدام سے شہرے دعوت اللہ ورکا شبہی پریداوا اقدام او کا دعوت اللہ ورکا یوا او دا زان غم خودے او کا مخی پا تقوی سرا اس دبل غم مو کا لالا لالا پیگی لالا میدانو نڈیر دی بیا تا دا خوبلا میدانو ندی کو بل میدان نی دا جنازی دا خوچ دا تلے ندی کو بل میدان نی دا جنازی والا شرطم ندی تلے ورزا او درے گا تقریر شورو کا بردائیو میدان شو دا جمعات میدان دا جمعے میدان دا صلح میدان دا دعوت اللہ میدان دا درس و تدریس میدان دا معشومانو دا سبق دا خودلو میدان تکلش ورتا میدان کی ادھرے گا زان نہ خسڑے مجوڑو لالا میں ڈیر خسڑے دے نہ دا چا پا خو کے گوتے وئی نہ دا چا پا بدو کے گوتے وئی دا لالا نہ دے بے بے دا اللہ کا سمیں گا میں وئی دا بے بے دا بے بے اللہ کا وئی ہے وئی نہ چا خو کے نہ بدو کے میں دا خو پارامی چر گوٹے دے پارامی چرگوٹی صفت خو میرے تکڑے ہو کنا ہو کنا دا خو پارامی چرگوٹے دے نہ بانگ وئی نہ پکے سڑی توپ شتا سڑی توپ ہوئی جانے کنا نہ بانگ وئی نہ ورکے سڑی توپ شتا او نہ پکے قوقو قوشتا قوقو قو پی جانے کنا بانگ نہ
هغه میدان ته وتل دونه پټینې چرګوټي و 50 چرګي وي او تغټ چرګ ور پیدا نو دی به غریب ته تختی را تختی غقلت قلت بکې د خپل محترمه به بچکای چې ز سلام چې ترالی بابا ز سلام او پارامې چرګوټي غټ سانډا وي ته پرې چرګو سره او دونه پټینې چرګوټي پیدا نو سر بلاند کې او مقعد بخکاره کی مخ کې دا ولتکم منکم امه ګورزان نه بیدار جوړ کا ہر میدان کیوں جنگے گا سیاسی میدان کیوں جنگے گا پر نمٹ پہ میدان کیوں جنگے گا پر روڈ مو جنگے گا بادشاہ سر افضل الجہاد کلمۃ حق عند سلطان جائر اگر میدان کیوں جنگے گا نو تب نر سڑے یہ نہ نر جوڑ کا دیتا نا خسڑے دی جی نہ دا چاد خیر نہ دا چاد بدے دے او پارا میر چرگوٹے دے ولتکم منکم امتن خام خادی وستاسو نا امتن یو ڈالا دبل چانا مو متاثر کیے گا میدان تبوزا دفاع مکوا اقدامو کا خلوت پریدا میدان تبوزا دخل کو دستا فکرو کا یدعون کی دعوت ورکی الی الخیر نیکوتا ویأمرون بالمعروف او حکمون کی خلق و تپ نیکو باندے لگزانو سپے کا ولتکم منکم یدعون خبر پمانا دے انشاء دے خبر پمانا چاہ دے انشاء ادعو الی الخیر وَأْمَرُوا بِالْمَعْرُوبِ خبر پر معنی ده انشاء او ذہن کی او خبر اسوا چوا یأمرون بالمعروف او یدعون کی سفرق دے یدعون الی اللہ او یأمرون بالمعروف دوالو کے سفرق دے بعض حضرات دلتا سوال کے وی امر بالمعروف او نہین المنکر دا خود بادشاہ کار دے دا خود ملا کار ندے دا خود دعوت الی اللہ والا کار ندے ولی امر ستا وی پویوم دے قول القائل لغیره افعل على سبیل الاستعلاء او نهی ستوی قول القائل لغیره على سبیل الاستعلاء لا تفعل دا استعلاء ہو بادشاہ کیا تاکیو نشتا من خوایو اے کاکا جی منزو کا دیر خشے دے دا خود وعظ شو دا خود تذکیر شو دا خود وعظ شو تذکیر شو دا خود امر ندے امر خو بادشاہ با کئی تسلو تا غلدی اڈر باغا کئی شابا گنی دا مغت تیوام شابا گنی خپین انسم جیل کے دے چو زبا سنگ امر کم استعلاما کے کم دا زبا سنگ نہ کم استعلاما کے کم دا نو چے سوکم بے دا بادشاہ دا توائفینا چے بادشاہ کم توائفا مقرر کری او اگی سر دے اختیاری چے زور چلونی شی او سوک انا منی جیل کے با چای داغین بغیر امر بالمعروف نہن المنکر نشی کے دے دا خبر غلط دا بالکل غلط ادا ولی ماتا گورا تسلط دا بادشاہ ہم دے زما ہم دے دا ارچا پخپل دے رکی تسلط دے دا ارچا بادشاہ لتسلط عام دے ما لتسلط نشتا پخپل دوشتا کر کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیته ما لخپل رعیت کے تسلط دے زبا زویتا بالکل استعلا دا ماشتا چاپا بچے کہ دنیا کار ورتا والا کم نو زبو تسوے ما اے زما بچیا ورشکنا لگی شانتی و برا لرولکنا چی خودے دل اجر در کی زوی تا بدا سوے کنا سبو تاوے پٹا فٹ چبا او یو گلاس او برولا او خلمورتا چنگا کی خلمورتا چنگا کی چنگا کوئی کی پا خبرا اب روز ما تا رستم نا ٹیلیفونو شو اللہ شاہد دے رستم نہ ٹیلے فونو چو بھی مولی سے بتا خواہ خبر ہو کلا خدی خورا لوڑے چے نہ پخائی لگوں نے پوئے کا لگوں نے پوئے نو سوئی تا تا چے خلوڑ تا چنگا کے ایو پہلے چے خلوڑا کر دا سی باوے نا ورشا جب لنے چبا چبا خاگا تا امر نشو او اگا سا غلطی کئی او تو تو اے دا کار مکو کنا ای غا خونا نہ با خون جوڑے دسے بنے کہ کو تک تک ہوتی کا سمے گی کہ نہ سمے گی اس وایا امر او نہیں من کولی شو کنے شو کول بل ما حول کے ارسلی امر کولی شی نہیں کولی شی محتمم سے بابر نہ کئی نہیں بنے کئی دسے مکوا استاد بچا کر داو تا امر نہ کئی استعلا دا ماشتا استعلا دا محتمم سے بشتا استعلا دا افسر شتا استعلا دا بادشاہ مشتا استعلا دا معتق مشتا استعلا دا سید مشتا پخبلو عبیدو باندے پا بچو باندے مشتا پا کشران مشتا نو امر سنگھ بادشاہ پوری تخصیص دے ہر ماحول کے ہر سڑے آمر دے او پخپل ماحول کے ہر سڑے سچے دے نہیں دے دیکھا ہوتا پوستے نہ کیے گی
نصیحت خو مستحب دے اگر کی تپوس نکی گی پا امر او نہی کی با تپوس کی گی کلکم راعن و کلکم مسئول عن رعیت رعیته وہ یہ گی پا اڈر کوا اڈر اڈر کوا و ان کانت علی التنور پہ گیا پا خبر کرنا حدیث کے نرہ دی چکلا مطالبوش دا خدنا خاون تے مطالبو شنو فلیأتی فلتأتیہی وردشی و ان کانت علی التنور اگر کا تنور بائن روڑے پخائی تا امر دے او چے خلوہ تا چنگا کے تنور نہ بیراؤ باسے تنور بائن روڑے پخائی او تو تا خلو چنگا کے رشتے ہوئے تقاضاتا بھائی مجبورا کے ان کانت علی التنور پا تنور دا نو امی اوبالا نو تنور نے پا مینتا پا چنگا خلو نشی راوستے تا تنور نہ بے پسرا والے پا مضبوط اڈر با جوڑیا پا مضبوط اڈر نو سب آوے او کتبے ڈوڑے سوزی نو او دے سوزی دل ترہ دوڑا سوزی کرنا مخ کی دا ان کانا دل تنور نمخ کی دا اس با انشاءاللہ پا خبر خو پوشو کرنا نمخ کی دا یا امور سنگ ہے یا را خو سم مڑا ہے با جوڑ مولا دا ٹول ندی دا خارختیان دی خارخت دے چی گرے کنا نو نورم بھی خوش آلے گی خو امیر ایتے مخ کی دا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ خبر پر مانا دا انشاء دے او دے بلی الى الخیر خیر تا خیر قرآن و سنت او ما فیهما وعز نصیحت شو یدعون او دا یأمرون فرق در تکوم یدعون کی دعوت شو سشے شو شبسے دعوت شو وعز وعد وعید قصص امثال دعوت الاللہ وعز نصیحت وعد دا خوشحالے خبر وعید دا جہنم خبر قصص ورطا بیان کا عبرت تفار امثالو نم بیان کا او تیدعون اجتماعی انفرادی او خیر قرآن و سنت ما فیهما او یأمرون بالمعروف دام خبر پا ماند انشاء دی فی امر ہوکے بالمعروف اڈر ہوکے پخپل ما حول کے بادشام پکی راغے او ہر سلی پخپل ما حول کے اڈر کولیشی نو خبر غلط اشوا کہ دا بادشاہ سر تخصیص داری دا بادشاہ غا خوڑی رکھا دا وہ کاغنی اڈر کوا مقتدیانو تم اڈر کوا خلوم چنگوا خان بابا خان بابا خان بابا لپا دا مغد زور کا وینہاونا عن المنکر او نہی کئی عن المنکر دا منکرنا بیا خبر پا مانا دا انشاء دے وَأُولَئِكَ هُمَ الْمُفْلِحُونَ دا غطوائف دا داعیینو او دا آمرین بالمعروف و ناہین عن المنکر هُمَ الْمُفْلِحُونَ کامل مفلحین دے گورا کامل لفظ میں لگاو نو گورا جملہ اسمی ہم شوا او ہم امراغی او مقتدہ خبر معارف ہم شوا ثم رتا کی داد شو ولا پوئی گئے پا خبرہ نو اقدام ہو کے اغیر دعوت ورکے دا اغوید شبہاتونا ممتاثر کے گئے ولا تکونو کاللدین تفرقو واختلفو من بعد ما جاہم البینات مکی گئے کاللدین پشاند اغی خلقو تفرقو کہ ڈلی ڈلی شو سوک یہودیان شو سوک عیسائیان شو سوک مجوسیان شو ڈلے ڈلے شو واختلفو او اختلافیو کو دا عقائدو او دا اعمالو مطلوبو دا اللہنا تفرقو او اختلفو کی میں فرقو کو تفرقو جدا جدا ڈلے شو یو یو خواروان شو بل خوار اجتماعیت ختم اللہ خو اجتماعیت غالی کنو اعتصیمو بحبل اللہ جمیعا اجتماعیت ختم کو واختلفو اختلافیو کو دا آیاتو مطلوبا و دا باری تعالینا دا احکامات دلائل گورا سمطلب گورا بیاو مغا خبر آوا چی دوی دا اختلاف اوکا دا چا نپس اوکا دا علم نپس علماء اوکا و اولائک لهم عذاب عظیم ولی زکا با خبر دی سپیر بچی با خبر دی او بیام اختلاف کئی نو دا سشی شو زجر شو چی تاسو گوری او بل سر فرقہ بازی جوڑا نکے او کسی اختلاف راجی نردوه اقائدو او اعمالو سرا یوما اس بیان دا عذاب شو عذاب عظیم کم یو دے یوما تبید دو ظرف مقدم دے پا تبید زو باندے یا عذاب عظیم دے یوما پا غرز باندے خدا علم بے خبر ٹک دا یوما اگا وقت مراد تے نگوری روز ندا اگا وقت تبید زو جو ہندہ پارا ظرف دے چس پینی گی با مخونا و تسود دو جو توری گی با مخونا پا یو روز باندے یوما پا یو وقت کے ذا سمانا کم تبید زو جو ہن روخانکی گی با مخونا و تسود تبیز سپینے دلونا مراد سچے دے روخانہ کے دل بعد وقت مخ توری خو خوشالی بندن روخانی او بعد وقت کی مخ سپینی خو خلشی چلی خجل شی یوم تبیزو چی روخانہ کی گی بمخونا خوشالی بشی و تسود خلی گی بمخونا فا اما اللذین فائی فسیحی دا
فای فصیحیه ده پارا ترتب ده ما بعد پا ما قبل کرا دی پر جهر چه اقسان اسود ده چه خرشو ما خونه ده دوی اکفرتم یقال لهم اللہ با ده خرطوب وجه و تمخ کی ذکر کی دیکھ حکمت سا دی چه ده خلیدو ده وجه نزان ساتا گوری اے یو ده اللہ سزا ده یو ده رب العالمین ده طرفنا ده خلقو تا ده قیامت پرز بانده ده خبری ویل دی جراحات السنان الهل تیام کز سزا در کا مجودا دا او کز مل داس دی کول مل داس خلقوی یرسے مل میں کفو دا خبری مکوا دا پی غورو نبا اللہ ورکی دا خبری با کئی خلائی بے نو ردی دا اسباب و نزان ساتا اکفرتم بعد ایمانکم آیات آسو کفرو کو کہ ایمان پا تورات کی پا نعوتو باندے چراغی بیام کفرو کو فزوق العذاب جربو العذاب دا قسیم ام بخاری پا کتاب التفسیر کے کڑی دا اسا کے عذاب خو زوق دا فم ندے زوق دا چا دے دا قلب دے ادا سے صدا دا چیڑا بدل سوزائی بیل سبب یدا پا سبب دا اغی کندم تکفرون چی ہمیشم کفر کوو کانا پا مداری داخل مانا دا مازی استمراری دا واما اللذین بیدتو جو ہم ہر چی اغی کسان دی گو رہے اس ودت مقدم کا پا ابلیدت باندے دفع دا مذرت اولاوی پا نسبت سر چاہتا جلد منفعتا یا غک کثیر دی پا نسبت ددوی اڈیر شیری اما اللذین بیدت وجوہم ہر چی اغا کسان دی چی روخان شو مخون ددوی ففی رحمت اللہ کائنین فی رحمت اللہ کائنین فی رحمت اللہ ہم رحمت نمورا جنت تے یعنی عمد باری تعالی ہم فیہا خالدون دیو پا دے کہ ہمیشہ تلک آیات اللہ بیا رسالت مخی کئی تلک دا احکامات مخی تیر شو دا مخی تی مذکور تیر شو آیات اللہ آیات قرآنی دی نخد ہدایت دا اللہ دی نتلوها منگلور دی لرالی کا پتا باندی بالحق بالحق سمانا یہ دا سخوای شاعت نری دا نجوڑی دل نری نزول بالحق شوی دی نتلوها علیکا و نزلناه بالحق یا نتلوها بالحق و من اللہ یریدن دا چکم صداگانی مخد دی شوی دا ظلمن ندی گوری دا دا اللہ عدل دی یریدو ارادن نلری اللہ پاک ظلمن دا ظلم للعالمین دا پارا دا مخلوقاتو بیات انسو جن مراد دی و دا کسرت دا انواع دا وجنا تعبیری تے اوکا پا عالمین باندے اللہ دا صدا عدلان ورکی ظلمن وللہ ما بیا دعوت التوحید شروع شو للہ ما فی السماوات خاص دا اللہ دا پارا دی ما فی السماوات و مفلات و الاللہ ترجع الامور تحدید دے خاص اللہ تب پیشی کی گی دا امور دا عبادو اے ما تا گورا چه کلا مدالے جج تا پیشی کنا مدالے جج تا پیشی نو دا جج چه کم خاص سیکرٹری دے اگا مقدمہ جج تاور پیش کی مخ کے گئے سیب دادا دی خلقو اگا مقدمہ دا چه اگا گوری خوا تا قتل کردے دے تا قتل کردے دے دک کرنگے کرام الكاتبین او فرشتے با دا ہر انسان اگا مقدمہ دا رب پا دربار کی مخ کی دے اللہ تا عرص معلوم دی خدا را در خوا دا جرمونا تاکڑی دی نا ما ندی کڑی اللہ دروغ بوئی ما ندی کڑی الیوم نختمو علا افواہہم و تکلمنا ایدیہم و تشہدو ارجلہم بما کانو یکسبون پہ انکار نشی کولے مجرم دقا سے ادری گی دنیا مثال تک ہو رہا اور پسیشا اللہ خاص اللہ تا ترجع الامور دا میں ذکر ہوئے کہ سوال ہو کے چھے اللہ تا خوب ردوی پیشی کی گی ادینا مخی ردید امور پیشی کتوے اللہ خبردار دے خبردار دے و اللہ خپل عدل قائم ہے کہ صرف اللہ دا خپل علم مطابق سزاور کئی ممکن دا چھ سوک سوالو کی کہ اللہ ظلم را سرو شو نا دا امور چھ اعمال دی سیئا حسنا تب مخی پیش کریشی کنتم خیر امتن اخرجت للناس اسرت کی پاغی باندے پیشے پی اسرت کی پاغی باندے سنگرت پی کئی اغیب و یگور امت منگیو ولی منگ ابراہیم زمان پا دینو علیہ السلام اگور امت منگیو زمان قبل فلان کہہ دا اصل سیز دا دی اصل دا سی پس دان کے پیدا کا کدا در کی بھی غور بائے او کدا در کی نہیں غور بنائے اس گورو جدا سی پچا کرے کنتم خیر امت اخرجت للناس بعضی خلق کوئی چی کنتم خدا پارا دمازی مستعملے گی نو کنتم فی علم اللہ کنتم فی علم اللہ دا مانا مکوا کنتم یتاسو کنتم مانا بسکو مستمرن پا دی صفت موصوب یہ خیر امت بہترین امت اذا پتہ صفت موصوب تشوی دے امت خیرہ اخرجت للناس دا علت خیریت تے جملہ مستانف دا لما ولی بہتر دی
جمله مستنفدا ماته ګورا دې کې سوي اے اهلي کتاب لم یو ترغیب ورکي چې اے اهلي کتاب شبهات وکي مې پرې دے شبهات وکي مې پرې وځه د دعوت الله کارو کې د امت د خیریت لوی صفت دعوت الله دے او ما د دعوت اهمیت په یو ټکی کې درته وې کتا سو خیال کړي د دعوت اهمیت څه شي دی دفاعي پوزیشن نه کم پوزیشن ته وړي دل دی اقدامي ته بس دا یو ټکی ذهن کې واچوا د دعوت د اهمیت د دینه بهترین کار بنشتا او دویم ټکی مې درته وې چې د دعوت اهمیت څه دی صرف په سر سپین رومال خود ځان جوړول دی او د دعوت مقصد څه شي دی امت جوړول دعوت الی الله د پیغمبر اتباع دا مقصد د پیغمبر سو علت خیریت ته اخرجت للناس لاحلا اصلاح الناس مقصد هم دقه دی نو چې دا مقصد سو حاصل کی هغه بهتر وي تامرون بیا خبر په معنا د امر دی امر کوي بالمعروف معروف هغه دوی شریعت سره مطابق وي تنهون عن المنکر منع کوي د منکراتنا چې شریعت نه خلاف وي امر دی ها دا اوکے دا نهی اوکے امر دی خبر په معنا د انشاء وتؤمنون بالله خو ور سره ایمان په الله ولره غوره کته وی دا دعوت کار خو غیم کوي د خپل دین او د منکرات او رد خو غی هم کوي د خپل دین مطابق نه دا پکې راغی د دین علاوه دعوت قبول نه دی تؤمنون ایمان او ساته بالله په الله ولو امن اهل الكتاب یا خدایا سرحیم دی سره د دومره خباستونو د دومره پیغمبرانو د قتلولو دومره د پیغمبر ایمان راوړو اهلی کتاب مدعیانو د کتاب مې یریږه راځه لکان خیر اللهم منهم المؤمنون بعد الذين سوچ مسلمانان دی چې عبد الله بن سلام دغه مرګري من د تبعید د پاره دی و اکثرهم الفاسقون اکثر دینا فرمان دی لن یدروکا مې یریږه د دوینا کته وی چې دا خبيسان خود موږ مخالفت کوي شبهه پیدا کوي دا کوي سبا جنگ ترو نزی جنگ د دې پلارم نشي کولی ټیزنان دی لن یدروکا هرگز نقصان نشی رسولکم تاسو تا اے بیا خبر عامه دا لن یدروکم فی شیء مستثنا مفرغ دا لن یدروکم شیئا نه په مال کې نه بدن کې اسم نشی کولی الا اذن مگر اذن تنوین د پاره تنکیر تقلیل دے لگ غندی تکلیف دا جبی در کئی دا لبسا و این یقاتلوکم او کتوی اسے نا یو نشی حملو نکی نشی کولے او کبیل فرد قتالو کی ان پا فرد محمول کخا ان دا شک دا پار دی کہ دا دوینا ممکنہ ندا کہ شی بیل فرد یولوکم الادبار ندی بشا کی تاسو تا و بڑی تاسو تا شاگانے و بڑی تاسو تا سجی شاگانے اے گیدر چے دے شنڈی بوسی بوسی کولے چاو تاوی دا شنڈی ولی بوسی بوسی کے وی خلق یا روما وی دا لکی دی ولی دا دی دوال اخپو پا دا میانس کے مندلی دا وی پخپلام یاری گرما دا غدا گیدر بیت بچی دی دوری بات علیہ مو زلہ مقرر شوی با دی بانی از زلتو زلتا زلیلان دی دا اے نما سقیفو کم دکی جی دی اومندلی شی کخپل پٹی کی دی بیا زلیلان اے نما سقیفو غٹ تاجر دی پا دکان ناس دی بیام زلیلا دا دیر لوی مال خاون دی او بادشاہ دی دی بیام زلیلا ذلت دا چار طرف نا دا اللہ دا مسکنت جدا رے ذلت جدا رے دا اللہ پا علم کے دا فرشتو پا علم کے دا دوی اس وقعت نشتا ذلت دا مانا الا مگر دا ذلت بختمے گی مستثنا منقطع دا لیکن بحبل اللہ دا ذلت بختمے گی بحبل اللہ بالاعتصام بحبل اللہ بحبل من اللہ اعتصام بحبل انچی قرآن دی وحبل من الناس تعلق دا خلق سر چی انسانان دی صحابہ دی اللہ اکبر بیا اشارت ستاو شو چی دا اعتصام یو ذریعا اللہ سر جوڑ پیدا کول او دا اعتصام دویم ذریعا سوکتی منعم علیہم رجال اللہ بیا ور لوی بحبل من الناس ترسو صحابه سرا مرګرتیا نه کړي صحابه سرا په گروپ کې داخل شوی نه یقین په خدای وکړه د کامیابی بوی مومونه و باو بغضب دوی اختشو په غضب د الله تعالی باندې غضب د الله سره چې کله مړ شو بس د الله عذابونه شورو په دنیا کې هم د خدای قهرونه شورو او کته به ډوډۍ دا ما مخ کې ویلو د مګی دا وخه مثال و ضربت عليهم المسكنه او وهل تطاول شپدوي سموي تطاول شپدي المسكنه د مسكنت در دوی عادي وسبته کډیر مالدارمي خو شکل نه به مسكنت روزي
بعض سړی ډیر مالداری ما ته ګوره مثال در کوم بعض سړی ډیر زیات مالداری خو هر وخت یې سخاش لیدلې جامې چولی او سخا واسکټی چولی او سخا بینتې ځي او خولې ته چې ته ګورې ته به وګنې ډیران دی وسره او خولې ته بیږي نو خدای دې بیخته دغه مال وباسي ډیر مالداران وینم ډیر مالداران د ټرکونو خاوندان او د جایداد خاوندان خو چې ته ورته ګورې ګوربه مسکین ښکاري ځان نه ګوربه مسکین جوړ کړي خدای دې بیخو بس په دې تنګي کې یو ملاو غټ ملاو یو زمانه کې ورسره ډېرې زیاتې پیسې وې دومره پیسې وې ورسره چې د حد نه وتې نو زوی وتې بابا اچې په دې پیسو ځمکه والو او هغه زمانه کې په سوونه جیره به ځمکه پکې ده هغه وته سوی وی چپ شا که اوس هم ځمکه واغېشته بیا به خلک وایي چې مالدار دی سخات خیرات به څوک نه راکوي سخات خیرات به نه راکوي نو چې څه موده تېره شوه بیا په هغه پیسو دوه مرلې هم څه نه کېدل پیسې قیمت خو کمیږي که نه دا یو مثال مال یوازې نه مالدار دی ته نه وایي شکل د بعضې سړي بعضې سړي غریبي خو ځان له شکل داسې جوړ کړي چې هغه خلکو ته مالدار ښکاره کېږي نو معزز شکل وجیه وجاهت یې ځان له جوړ کړي او بعضې سړی مالداري او ځان له ګربه مسکین جوړ کړي چې خلک خیرات راکړي زکات راکړي سقات صدقات راکړي د خلکو زړه راباندې خفه شي دا هغه شی دی نو د دوی شکلونه داسې دي د دوی هیئت داسې دی الله پاک په دغه قهر اخته کړی دی چې هر وخت به د شکل نه مسکنت غربت فقر او ذلت فهمیږي ذلک بانهم دا غضب او مسکنت ولې دی په دې سبب انهم کانو یکفرون چې دی همیشه کفر کوو بآیات الله چې کله به آیت د قرآن نازل د دې بنه منو کله به نازل د دې بنه منو و یقتلون الانبیاء او وجل به پیغمبران په مختلفو زمانو کې برنا حقا ذلک بما عصوا معنا تیره شوې ده چې دی همیشه نافرمانی کړې ده و کانو یعتدون اسم ظلمنا کوي همیشه ظلمنا کوي استمرار سره تعداد حق نه کوي لیسو سواء لیکن دریاب کې شګې خووی خو کله کله پکې پیغام پیدا شي ملغلره دریاب کې شګې خووی خو کله کله پکې پیدا شي ملغلره نو عبد الله ابن سلام غوښتنې ډلې پکې شته دا ترغیب ورکړي ګورئ لیسو سواء لیسو مستویین ټول برابر نه دي من اهل الكتاب من تبعید لري باجدا مدعیین د کتاب نه امتون یو ډله ده قائمتون قائمه په حق ده ثابت قدمه دی تزلزل پکې ناراضي د عبد الله ابن سلام صفاتونو تاسو ګوره چې کوم مسلمان چې صفاتونو ته ګوره دا د نور له ترغیب ورکي یتلون آیات الله لولي آیاتونه د الله آیات مراد آیاتونه د قران واخلا انا الليل په اطرافو د شپې کې نو چې د شپې لولي او خوب ورته ختم کی دروازه خو په طریقې ولا لولي یا دروازه خپل کارونه کوي غریبانان او د پیغمبر نزدکړه کوي د شپې تلاوت کوي وهم یسجدون حالانکه دوی یسجدون سجده کوي مراد ته نه منځونه دي خو سجده د منځ د پاره رکن اعظم دی نبی علیہ السلام فرمایي چې بنده د حالت د سجده کې الله تعالی قریب وي ځکه تعبیر په سجده سره او رکن اعظم سره ګوره صفتونه ته ګوره یو قائمتون په دین کلک دی ثابت قدمه دویم یتلون آیات الله تلاوت کوي او دریم انا الیل د شپې کوي ګوره دا ځان له فضیلت دی وم یسجدون دی څلورم صفت شو یؤمنون بالله پنځم صفت شو ایمان لري په الله او یوم الاخر اے ایمان حق قیدو لگاوا سم ایمان چې الله کم مطلب دی پشان تیرا و یامرون د شپږم صفت دی ګوره اے د تقوا د حصول نه پس د امت خیر مغواړي یامرون بالمعروف و ینهون عن المنکر و یسارعون فی الخیرات الله اکبر یواد دا نه دي چې دغه کارونه کوي یو بل نه سبقت په نه کو کې یو بل نه سبقت د ابوبکر او عمر چې بکول اے چندا وختل شو تبوک د پاره عمر وای رضی الله عنه وی دغه وخت د ډیر مالدارو مې نن به د ابوبکر نه نمبر وړم نیم مال مې وروړ ورته مې کې خو ده ابوبکر له غونډه وروړ کې خو رسول الله مبارک تاسو کو عمر سمره مال دی راوړ الله نیم میرا وړو نیم می بچو ته پری خو دو عمره سومره دی راوړو ټول میرا وړل خزه بچی بده سکی الله او رسول مو ته پری خو دو عمر به نن نه پس ما پیسې لا وکړه چې د ابوبکر سره په نیکو کې مقابله نکوم دقه دی یو سارعون فی الخیرات نه زبادی کې یو بل سره په نیکو کې مسارعت یو بل نه مخ کې کېدل یو بل نه یسارعون یو بلنا لواندی کیگی فی الخیرات پا حصول لخیراتو کی حصول حصول لخیراتو نیکو کی او خیرات عام دے خیرتن جمع دا خیرتن جمع دا نیکو یو ندا ہر قسم کے و اولائک من الصالحین حضرت ابو بکر تا گورا
جنگ بدر کے عبدالرحمن زویرے عبدالرحمن زویرے کافرانو سر ولار دے دغه وخت کے او میدان تر وته چغه کړي حل مم مبارزین نا مبارزی بکی دی مخ کے یو د یو طرف نه نو د مقابله بو شوی بیا به عام جنگ شوری دو حل مم مبارزین ابو بکر آواز بورید دا آواز دا ابو عبدالرحمن خونه دی وی دی کنا توری لشلنگ ورکو وی دی خواشه زوار علما دیتا یو سارعون فی الخیرہ دا نا چیزا ما زوید بلسو کو روزے ولی نشم مخامخ کے دی ورطا رحم میرے دی رسول اللہ مبارک لک دمٹ ہونی و وی تمور دا بلسو کو ورشی دا یو سارعون فی الخیرات تی ما تا گورا لکا دو کسان پا جگڑی یو بل سرا دا سرم رون دی اخوام دی دا نورو نا زور لگی چیزا ور مخ کے شما ابل روی زور مخ کے کئے گم ابل روی زور مخ کے کئے گم دیتا ہوئے یا دا اسون مقابلہ دا یو دا یو نمخ کے کئے گی حدف تا ابل دا بل نمخ کے کئے گی حدف تا دا قمی سال دا دا ظلم مضبوط زور گواری دا خون نشی کو لٹی زن و اولائک من السوالحین دا نہم صفت تے وما یفعلو من خیر دا اللہ ترغیب ورکی باقی وما یفعلو نکی دیو خیر خیرن نکرہ دا پوٹے والے نا من دا پار دے استغراق شو فلن یکفرو ہو ناشکری او بے قدری با انشیہو دا دے خیر سیغہ دا مجھول ذکر شوا اوہو دیکھیں پورا تعمیم تے اشارت تے لن یکفرو دا دی ناشکری بے قدری با انشی لن یکفرو ناشکری بے قدری با انشی دا دوی ہو پا دے خیر کے پدی پوٹی خیر کے بمونشی اللہ قدردان دے شاکر دے اجر بور کئی واللہ علیم بالمتقین یو دا پٹن دا خبردار دے پا متقیانو باندے جنزان متقی جوڑ کچھ دا خلق دی ان اللذین کفرو بیقیناً حق کسان چھ کفرے ہو کو لن تغنیا فیدہ بران ولی دوی لمالون دا دوی لن تغنیا عنہم بچوال بران ولی عنهم عن تعذيبهم اموالهم ولا اولادهم جديد في الدنيا كذا وردي من الله من دفع عذاب الله من دفع الاشياء ان پوٹے ہم پوٹے بم بچنے کی بڑے مالوں افتخار کرے پڑے اولاد اولئک اصحاب النار هم فيها خالدون مثل ما ينفقون في هذه الحياه الدنيا ما تقولوس دیو سکے اللہ پاک کہ یو بلا شبہ دا الی چی سے من خدا دون خیراتون کی دی ورکے رفاہی کارونا چھے کئی کنڈو رنڈو سر خدمت چھے کئی تا دیس آجر نشتا دی بلا شبہ ہم کولا اوہو تاسو خرچے کوئے ثواب دے من خرچے کو ثواب نشتا تاسو انفاق کوئے ثواب دے منگ انفاق کو زمان دا سے ڈبتا پریواتے نو اللہ دا غی شبہ خبر کئی ما تو گورا انفاق صدا پارا اوکے گوروس انفاق صدا پارا اوکے ترغیب ورکی چھے کمزوری مسلمانانو تا فیدہ ورسی اکلکشی انفاق سے دا پارا اوکے مؤلفت القلوب جدا کافر و پذل کے نرمی پیدا شی انفاق سے دا پارا کہوے چی جہاد کے سامان والے چی قوتم پیدا شی جہاد دا انفاق سے فیدہ دا چی مال سر ممینہ کم شی وہ رشمے رو سو دا انفاق فیدے سے شوے شبا چی کم کمزوری مسلمانان دی اگوی لور کی جی مضبوط شی دا انفاق بلا فیدہ سدا جدا کافر و تعلیب پیدا شو مسلمانان شی دا انفاق بلا فیدہ سرا چی جہاد کے مال اولگے چی قوت برابر شی اعدو لہم مستطعتم دا انفاق بلا فیدہ سرا چی مال سرا مینہ بکام شی سوک چی انفاق کئی قانون داری مال سرا مینہ کمی گی بلا فیدہ سرا یو بل سرا مینہ بپیدا شی چالا چی برکا وزی دوس شی بلا فیدہ سرا اخیرت کے بالا اجر در کی سو پیدہ شو شپاگ دا دوی دا انفاق فیدہ سرا دا یو فیدہ نشتا دا یو فیدہ نشتا دیلور کئی چی سڑی دا مسلمان انہ کافر کی بولا زیر اپوزیٹ زیر پارا مسلمان لور کئی چی زان تینیز دے کی دیل پارا ور کئی چی اوئی چی خلق دیر لوی سخی دے دیل پارا کئی نستاسو دا انفاق سا انفاق نرے مثالی ور کئی مسلو سپت دا آغا ینفقون چی دیا خلق کئی فی حاد الحیات الدنیا گورا فی حاد ہی کی اشارت دیتا دے چی ردوی ٹول مقصد دا دنیا جو دے خیرت نرے فی ہا دل دنیا کہ تسوالو کہ پدی دنیا نہ بار خطو کہ انفاق نہ کئی یا لکا انفاق چی کی گی نو دنیا کے کئی کا آخرت کے کئی دنیا کے نو سفیدہ لدہ فی ہا دل حیات دنیا مسئلو اللذین سی پدداغی خلقو ینفقون چی دی انفاقی پدی یعنی مقصد دا انفاق نردوی دا دنیا جننے نا دا آخرت کمسل ریحن دیکھ تقدیر دم کمسل حرس اہلکہا ریحن کمسل حرس اہلکہا ریح قرطبی کشتا کمسل حرس اہلکہا
د دې ریح په شان صفت نه دی هغه پسل ماته ګوره یو سړی پسل وکړي څه دپاره وکړي چې زه بوډا شم چې د دې فصل نه ماته فایده ورسي اوږې شم چې فایده ورسي غنم به خلاص شي دا به راورسي ماله به فایده راکړي دې له خلک کړي نه ګانه باد پې راشي او تیز باد او ټول فصل ولا هلاک کی دقه رنګې دا نیکي خلک څه دپاره کوي چې ما له اخرت کې فایده راکړي نو چې دې بل شي د خوریاله کړې ده د خو غلط مقصد د کړی دا نو داسې مثال لکه فصل چې ختم شو ته فایده وانه لري ادي نه کو نه به اس فایده تاته ميدو نشي کما سل حرس اهلكها ريح اهلكتها ريح پجان د صفت دا فصل چې بعد هلاکی فی ها پاغه باد کې سر ابن عباس رضی الله عنه وی او امام بخاری لیکلی په کتاب التفسیر کې فی ها برد شدید نه پویدم نه پویدم په دې ځای چې برد شدیده فایده صدا فيها برد شدید زه یو بل معنی هم درته کوم بابا جی زموږ یو معنا کړی ده هم درته کوم هم د قرآن سره مناسب ده خو برد شدیده څه فایده ورکوي نو بیا مړه کې یو سوچ راغی چې دینه تیز باد مراد دی یخنی کم باد پیدا کوي چې تیز زما ذهن ته دا سوچ راغی چې یخنی کم باد پیدا کوي وایا رو رو باد کې یخنی نه چې خو تیز اولګی نو موسم یخ کې نو مراد تینا تیز باد دے مراد تینا تیز باد تیز باد چرا شی ارس دوڑا کی بابا جی دا منگ یو خبر کڑی دا ماتا و سمیا دا دا اڑیر جات مزید دا رمانا دا سورن اے سور الباب سور الباب ستا وی یہ دروازہ بندے او چنگ چنگ کئی سور الباب ستا وی لکھے گی دروازی چنگارو کا بازے بازے لغات دا سوت نجوڑ دی بعض لغات د چا نه جوړ دي د صوت نه لکه د مثال در کوم در پیوتا وای در ستا وای پیوتا ولی د صوت نه جوړ دي چې کله میخه غواله شي نو در در می کو نه ده در در کوي سور سور سول سول چې کله جرس ټنګیږي نو څه وای سول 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 د صوت نه جوړ دي بعد لغت د صوت نه جوړي نو سویرلون عثمانا تغه کېدا او خان دې برا پورې نه بابا جی والا معنا دا کما سلی ریح پشان د صفت د اغه فصل چې هلاک اغه لر باد فیها پدې باد کې سویرلون شپیلی وی سویرلون سمانا شپیلی شپیلی چې تیز بادی کړه که ساخلی اوازونه غونډه کوي هلکه خبره ټیک ده که غلطه ده چې تیز بادی څه جل کېږي شپیلی وی شپیلی لکا دا بعد شپیلی وی اوازونه غونډه کوي اصابت چې ورسیږي هر څه قوم فصل دی یو قوم ته کم قوم ظلمو انفسهم هلکه دې څه فایده ده ظلمو دې کې یو بلې نقطې ته اشاره شو چې الله پاک اصل د چا فصل نه بربادوي دا صدا په دنیا کې ورکوي فاهلکته اصابت معنا کوي نو هلاکی دا باد هو دې فصل لرا تقرنګي دوی څه مطلب چې فصل الا هلاکی کی چې کامیابی ته ورسیږي دا دوی چې دا جون کامیابی ته ورسیږي مړی کی بس دا غنی کو فایده ختم و ما ذلهم الله ظلم نه دکړ زیاته نه کوي یا نه دکړ الله پاک دوی سره لیکن دوی چې دی خاص په نفسو خپل ظلم نه کوي کته ودا ولی الله کوي ایمان نه دی راوړي ایمان نه به دی نه بغیر انفاق اس فایده نه ور کوي یا ایوہ الذین آمنوا لا تتخذوا ما تقرا اسلام نمخ کے دا انصوارو او دا یہودیانو منس کے تعلقات او تاسو تمام مخ کی ویلو چې دا اوس قبیله تعلق دا چا سره دا بنو قریظه سره او دا خزرج قبیله تعلق دا بنو نذیر سره سخت دوستانو نو چې اسلام راغی نو دی خو الله رونه کړه ګوره څنګه بنو قریظه او بنو نذیر بجنګونه کول نو اوس بدوی سره و دریده بنو قریظه سره خزرج بچا سره و دریده بنو نذیر سره د دې دشمنه یو خپل منس نو اوس خو خدای پاک کرونا کړل نو اغي د اغه دوستانو نه ناجیس پیدا غشته بنو قریظه براتل اوس سره کې ناشته دل مال به مور کو ډوډۍ به مور کو دعوتونه به موتل او بنو نذیر براتل خزرجان ولا فل تعلقات و سره ساتل صد پارا یلون کی شبهه ولا واچی په پیغمبر بدګمانه کې اے زمون کتابونه کې چې کوم نبی اخر الزمان دی ګره دا غنه دی او دا مخ کې چې به شبهه تیر شوی دا به زړه کې ورتا چول نو الله پاک دلته کې دی منا کوي وې دي سره دوستانه پرې دی بس تعلقات سرونه ساته شبهه درته پړ کې چي تعلق بن ساته یا ای الذین آمنو د ترک موالات مع الکفار حکم څه شی مې وې ترک موالات مع
کفار حکم اے ایمان خاوندان لا تتخذوا منی سے بتانتان بتانا پیجنے اغا دوستانا چی دا خیٹے نائی اغا دوستانا چی دا زڑا نائی مبتون ای پا قلب کے بتانتان دا لمینا لا تتخذوا منی سے بتانتان دا زڑا دوستانا من دونکم سوا دا یو بل خپلونا من دونکم سوا دا خپلونا صرف دا دوستانا مسلمان سرکوے اس دلائل شروع شو شبہاتو کم اچائی اس شبہاتو کی اچائی اس والی دلا تتخیدو دلائلو تا اس گورا دا اللہ پاک جیبا کلام دلائل لا یعلونکم کوتاہی نکی دوی تاسو سر خبالن ففساد کے دام دوستان ندی گورے کچرتم وسی وشو وجنیمو وسی وشو نو تاسو کے نقصانات پیدا کئی لا یعلونکم کوتاہی نکی تاسو سر خبالن ففساد کے دا یو دلیل ودو خوخیدی ما اغشی عنیتم چی مشقت کے چی تاسو لرا چی کم سیس تاسو لرا تکلیف باعث گردی پاگی خوش آلیگی ودو دی خوش آلیگی دی خوش آلیگی ما پا اغشی عنیتم چی تاسو پکڑاو کے چی دادوشو او قد بدت البغضاء من افواہیم کل کل قد کل کل ظاہر شوی دی البغضاء دشمنی دا دوی تاسو سرا من افواہیم دخلو دا دوینا تاسو تپتر دا خبر دخلی نگواری و تیم دی تا دریشو وما تخفی صدور اللذی اغا تخفی چه پتوی ما تخفی ها ما تخفی ها ولی سلک او عائد وی چه موصول تر راجیوی عائد نشتا اللذی تخفی ها اغا ها اغا عائد دی چه موصول تراجی دی اغا شی چه پتی اغیل رسینی ددوی ذکر دا محل مرد تینا حال چیز دنو دی اکبر و دیر خلوی شی دی لکی چه تاو سرکم دشمنی دا دیر شی دی ولی دا زلو گنا دا خلی دا گنا پا نسبت خطرناکی سو نقصانشو سلور قد بینا پتا قیسا نمون بیان کری دی لکم تاسو تا الآیات آیاتون قرآنیا دس دا دی خبری چه دوی سر دوستان مکوی دا دی خبری جدا دوستانی فسادات ادادی لا یعلونکم خبالا یو ودمانتم دوا قد بدبغ دوا درے ما تخفی صدور سلور ان کنن تاقلن کے پوئے گئے دلائل دا عداوت دا دوی میں ذکر کرل پا عدم موالات دلائل میں دتا ذکر کرل آیات ہاں خبردار انتم اولائے خبردار انتم تاسو اولائے دغ خلق ہے تاسو اغا خلق ہے تحبونہم چی اگوی سر مینہ کوئے پا خس وچ کوئے پا خو چی مینہ کوئے کہ خودے مسلمانان کی پا صحابو اعتراض نہ دے بعض حضرات دا انتم استفہام انکاری گردائی مگر دوا ہاں خبردار انتم اولائے تاسو اغا خلق ہے اولائے مصوب پا اغا سیپتو تحبونہم چی تاسو مینہ کوئے اگوی سر دا خز لنا دا خمقصد دا پارا خوگوری ولا یحبونکم اگی دا سر مینہ نکی دا پینزم علت شدہ ترک موالا یہ تاسو قوی غوی ہے نکی و تؤمنون بالکتاب کلی تاسو ایمان روی پہ کتاب آنی کلی ٹول و هم لا یؤمنون کذالک دا شپگم شو ترک موالا ساسو ایمان سونا پرق دی اگی پا اگی کتاب ایمان نلری کہ نعود تا رسول اللہ دی پکے و اذا لقوکم چی ملاقی چی تاسو سرا قالو آمنا و اذا خلو چی دال نشی ساسونا نعدو علیکم الانامل من الغیزو چکون لگئی علیکم ستاسو پا مقابلہ کی علا نعمکم علا ایمانکم او چکون پس لگئی پا بندونو دا گوتو اے دا سخت غصے پا وقتی کا ستاسو خیالی کنا خلق پا گوتی چکون لگئی دا منکلی کیا سالی چکالا غصہ چی کنا چکون لگئی قی آوازم وزر ہو باز چکون لگئی او دا قی آوازم وزر ہو باز تا تو پوئی گئی پا خبرہ عبدالقیم تا پتہ دا سشو مخ کی دا ہاں نگورا داوس اگر سر کی موالات دلائل شو تاسو سر مینہ نکی ولی وسر موالات کوئے تاسو پا ٹول کتاب ایمان دے چی قرآن دے دا غیس تاسو پا کتاب یا پا خپل دا پیغمبر نعود تیس تاسو پا غی ایمان نشتا دا تر کی موالات بل شو دلیل ویدا لقوکم چی ملاقشی قالو آمن نفاق دا سر کئی نفاق دا سر کئی نو تر کی موالات اوم دلیل ویدا خلو چی دان لشی عدو چک لگی علیکم ستاسو پا خلاف علیکم علا نعمکم چی دیل ولی نعمتون دی پا بندونو دا کوتو من الغیز من اجلی دا وجد غسینا من الغیز غصہ مضبوطا الیفلام پراغی مضبوطا غصہ
قل اوایا وتا اے پیغمبرا موتو بغیز وکم ملشے پا غصوخ پلو کی دمون در باندے سا تاوان تاسو تری منتنے دی ان اللہ علی مبیداتی صدور اللہ خبردار دی پا خاوندانو دا سینو سور سینے دا کہا دی کہ دا بعدی گناہوں نے لکے پراتی دلو پا گناہ خبر دی حال تب سزا در کئی ان تم سسکم دے نہم وجدہ دا ترک موالات سویم دلیل دی نہم ان تم سسکم کو ارسی کی تاسو تا حسن خوشحالی نیکی نا پنیکی بندہ خوشحالی کی دکا حسنہ ورتا ہوئی کہ اورا گیتا سو سا خوشحالی زوے پیدا شو مال راغے غنیمت راغے گٹو شوا تسو اہم نو خپکی دا خوشحالی اگوی لرا نو سی ولی وسر موالات کوئے وین تو سب کم سیئتن او کو اورا سی گیتا سو سیئتن خفگان سمانا میں اکلا خفگان یفرحو خوشحالی کی پاغی سرا دا لسم شو دا ترک موالات سویم دلیل دے پا خوشحالی مخفکی گی پا خفگان مخوشحالی گی دودا شو و ان تصبرو اسانا نسخو سخی اللہ او خودا لس خبری دی ددوی منسرا لس نبسکو غر دشمنان دی و ان تصبرو کتاسو استقامتو که بدین مانے استقلال و تتقو او او یاری دیدہ لا دازابونو نا یا تقوی میں اختیار کا لا یدرکم کیدهم شیئا ضرر نشی رسولی تاسو تا کیدهم سکیمون سازو جن ادوی شیئن پوٹے ہم کہہ دو ہم سکیم نساز جن دی شیئن پوٹے ہم میں یرے گے دا ٹیزنان دی گیدلات دا یولا سم شو تاسو لکش میرے لا یعلونکم خبا لا یو ودو ما عنتم دویم دلیل دا ترک موالات قد بدت البغضاء من افواہم دریم شو ما تخفی صدورهم اکبر نفاق ولا سو شو سلورم او بل ها انتم تحبون ولا يحبونكم بينزم شو تؤمن بكتاب كله اغيش بغم شو لقوكم قالوا آمنا نفاق ولا اومشو اذا خلو عدو اتمشو زور پسے ان تمسسكم حسن تسؤهم سوشو نهم ان سيئت يفرحو فخش بخبغان مو خوش عليك لسم شو او بل كيدهم سكيمون جوڑا والتاسو تاسو امشو يو لسم يو لس دلائل لترك موالات شو یو لس مضبوط دلائل ان اللہ بما یعملون محیط اس در یو لس و خبرو باندستا سن اللہ خبردار دے احاطہ کون کی دے بارتے نئے عذاب بدر کئی وید غدوتا من اہلکا تبوئ المؤمنین مقاعد للقتال اس دا صبر و استقلال مخیوی تصبیرو دا صبر و استقلال نتیجہ خی سمیوی دا صبر و استقلال نتیجہ صبر استقلال پیدا کے فکر مکوی ماتا گورا کم داعی کے چی صبر استقلال نی دعوت نش چلو لے کدی دعوت چلی او سبا سخ مالا تاس موسلی زڑے کڑے لیرشا مالا تاس نی کیو کچے ماتا وے او دے کوتک تک گوتی کی رشتیا ہوا ہے دعوت پا موثر شی کم جہاد کی چی صبر استقلال نی التا بچے خدا یادی گی آغا پا موثر شی او کم تعلیم و تعلم کی چی صبر استقلال نی ملابت جوڑ چی نا نا مضبوط شیرے ان تصبرو کتاس تصبر استقلال اسان نسخہ خی خواہ اس تصبر استقلال یو نتیجہ خی او دلا یدر رکم یو مثال خی تصبر استقلال نتیجہ او دلا یدر رکم مثال خی از غداوت من اہلکا اگا وقت جتا اوات دا اہل خبلنا پا احد کے احد کے ما تا گورا احد کی مسلمانانو یو وقت صبر استقلالو کو نفتح منتا نو بیا پنزوس کسان چی پٹیلے کی نو لیو اگی صبر استقلال او نکنو تاوانو شو لگ ماتا متوجش مکہ کی دا مکی او یا کافران پا بدر کی مردار شو کم او یا کافران ابو جہل عتبہ شیبہ ولید امیہ دا دنیا نورو او یا کسان پا قید و بن کے انی ولی شو نو کافرانو دا چلو کو چیغی دا ابو سوپیان کم قافلہ دا شام نراغلی و دا آگی چی سمر اصل سرمایہ و دا ارچا پاگی کی سرمایہ و او سمر گٹا کڑی و طول محفوظ کلا ای باس دا اصل سرمایہ من تقسیم ہو او جو سمرہ گٹھے کرے دامنہ تقسیموں دے باندے وصلہ اخلو او دا مسلمانانو خلاف یو مضبوط دشکر کشی کاؤں نو کال پس دا درے و ذر و کسانو یو مضبوط لخ کرے تیار کر پا مدینہ حملہ ورش او مسلحو سیپٹول زغرے نیزے اسونا او خان او خزیم زان سر راوستے
خذو کې څه پیدا وا یو خو به دا خذي مونږ ته شیرونه وای نو په مونږ کې به جوش پیدا کړي د جان او د خپل مړو مرسیې به راته وای جوش به پیدا کړي او بل دا چې خذي وي مونږ به ښه جنګ کوو ولې که تختو نو خذي رانه مسلمانان اخلي لونه رانه مسلمانان اخلي نو غیرت به راته رامخ او خذي به راته غیرت مخې کېږي دلا تختې د وسه نو هنده پکې و د ابو سفیان امیر د لخکر دی د کافرو دغه وخت کې او هنده دغه ښځه ده او هنده څوک د عتبه لور ده د دې نه مخکې دا ټولې مکې سردار عتبه و ابو جهل خو د یو قوم مشر شیطانو د عتبه لور ده نو د دې هندې پکې پلار مړو په بدر کې عتبه تریم مړو شیبه رور مړو ولید رور مړو ولید ابن عتبه تریم مړو شیبه پلار مړو نو دا په ډېر جوش کې وا نو دا دی به شرابو نسکل او دا زنانه بوته ګړې دی او جوش پہ پیدا کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشوره وکړه سوکو نو چې کمو کسانو بدر کې شرکت نو کړې او دا بدرینو مناقب اوریدلو نو هغې کې جوش و هغې وی صاحب وزو جنگ وسره کو بس که مړه شو مړه به شو او که جمدی پاتې شو بیا فایده عبدالله ابن ابی هم پکې ناست دی دا خو منافق و کنه ځان له جامه خو پې د اسلام د دننه منافق دی او نور بعضې کسانو هغې ری دا وه چې جنګ له نه وځو خپلو کورونو به کینو نو که دوی یا خو به راشي او به شرمېږي واپس به دي او که زمونږ په کورونو را دننه شو نو دلته به ورسره زموږ ښځې هم جنګ وکړي زمونږ ماشومان به یې په کاڼو ولي مونږ به یېم ولو زمونږ په کوڅو کې به منتشر شي نو تختې او برابر به چا یو سوی چا بل سوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو نقطه خارجی بلا مورا دا بدر دا قیدیانو نچه کل فیدیا غشتا رسول اللہ مبارک چاوی اخلو فیدیا چاوی احسان پکو خوشی کو یه چاوی وجنو یه اگا تفصیل براش نبی علیہ السلام مبارک صحابو سر مشورہ اکلا وی سیب چادا وی حضور پاک جبریل سره مشوره وکړه وی سو کم اللہ سوی وی اللہ دا طرف نه پدی که اس لا نشتا وی خط تسوی تا خود ما مشیره کنه تسوی وی زما خوی و شیلی دلی دی پلوه محفوظ کنو آده تاویر سدی دلی دی وی که فیدیه ری تیوا دا اللہ نه خو پابندی نشتا که فیدیه اخلی و کنه که خوش پریده خوی و شیمی دا لی دلی دی چه که فیدیه ری تیوا غشتا د دوینه نو آینده کال به اویا کسان ستا د ملګرو نه ګوري مري دا روایت رسول الله مبارک صحابه ته وویل چې دا خبره ماته جبریل وکړه الله طرف نه څه فیصله نشته په دې کې څه مو خوښه ده هغې وی مړه دي شو کنه چې مړه شو کوم خوا به ځو جنت ته فدیه الو مړه دي شو کنه څه چل کېږي جنت ته به ځو او فدیه به والو جنګي سازو سامان به پې برابر کړو فقرا د مساکین مسلمانان بلک مالدار شي او دی بلک ذلیل شي نو چې دلته کې اوس مشوره کېږي نو هغه خبره هم ذهن ته راله رولو چې دا خبره هم شوې وه پروس کال څه فیصله ونه شوه نو نبی علیه السلام مبارک کور ته ننوت او زغره یې واچوله خو چې ننوت نو صحابه یو بل سره په دغه شو چې دا مو څه غلطي وکړه مونږ خپلې رایګانې پیش کړې او حضور پاک ته مړ غږ ونه کړ چې صاحب ستا سره یې او هو غلطی موکړه چې رسول الله مبارک راووته وی حضرت معافی غواړو مونږ خپلې رایګانې پیش کړې استاد سره معلومه نه کړه چې ستاسو سره یې ده وی زما رایه دا ده چې پیغمبر کله زغره واچوي اله بې کوځئ چې جنګ ختم شي زه چې ځو د الله په حکم وځې ووتل چې ووتل نو چې سمنځې لاړل او حد ته ورسېدل نږدې شو نو عبدالله ابن ابی د دریو سوو کسانو سره واپس شو وی زمونږ په مشوره عملو نه شو مونږ ځان نه وجنو نو ګوره دا یادو ساته چې د جنگ نه کلم یو قسم واپس شو کنه د نورو په زړه کې ډېر خطرناک اثر غورځي نو دوه کسانو بنو سلمه او بنو حارثه د اوس او د خزرج د هغې ظلم وخوېده اوهو مونږ هم ځو معمولي غوندې سوچ یې راغې چې مونږ هم ځو نورو مسلمانانو وی اخو منافقین دی تاسو څه کوئ پاغي خلیبل دی اسلام دی نو بیا زر پاتې شو کلک شو اوس او میدان ته ورسېده چې ورسېدل
هغه محل وقوع داسې ده تاسو د الله بوزي ناشنا محل وقوع ده مخامخ دې خواته خود غر دی غټ غر مخامخ او د غر نه دې غاړه یو خوړ دی اوس هم په هغه خوړ پولونه دي یو دې طرف نه پې پول دی یو بار نه پې پول دی خو دا خوړ اوس څه ناڅه ډک شوی دی او هغه زمانه کې دا دونه ډک نه ژور و او د دې خوړ په غاړه داسې یو غونډی ده هغې غونډی ته جبل الرومات وایي محمد د احد غر داسې فرض کړی لکه مقبرې په دې نیمه کې د احد غر یې داسې ډېر لرې تللی څو میله کې دی دې خوا مدینه ده او دلته داسې دا نهر فرض کړه خوړ او د خوړ په خوا کې دلته کې دا غونډی دا د خورو د اوسه لګېدلې ده خوري نه ده نو 50 کسان یې دلته کېنول او رئیس یې ول عبدالله ابن جبیر رضی الله عنه مقرر او حضور پاک وته دا هدایت ورکړل وی تاسو به دې نه بالکل نه خوځې که مونږ ګټه وکړو که مونږ تاوان وکړو وی حتی که تاسو مونږ ولیدو چې مونږ شکست ومنتو زمونږ غوښې مارغان تختی بیا به هم نه کوزېږې جنگ شروع شو جی دې طرف ته صحابه دي اخواته کافران دي جنگ مضبوط شروع شو خالد ابن ولید هغه وخت کې د کافرو د طرف نه د رسالې مشر و د اسونو د لښکر هغه څو ځله اټیک وکړه په دې خوړ کې راته چې دې خوړ کې موږ لاړ شو دې کې خو موږ څوک نه ني نو موږ مخکې لاړ شو نو داسې به راته وشو دا زما دا میز جبل رومات فرض کا زما دا میز او هغه دیوال احد فرض کا او ستا دا حال میدان جنگ فرض کا زه چې کوم دی ناست یم دا خوړ فرض کا په دې خوړ کې برا شو د غونډۍ جبل رومات شاته به راته وشو نو مسلمانان خو موږ سره ځان ته مخامخ په جنگ کو ځان ته به مخامخ په جنگ کو نو دې خوا به موږ یو شانه به پې د اسونو لښکر راشي مینځ کې به ګیر کو دوی رالل په دې خوړ کې اټیک یې کو دا 50 کسان یې نښتې دي په غشو یې ولي وتښتېدل دوباره بیا اټیک وکړو ځکه د هغې منصوبه جنگ کې ګوري منصوبه بندي ډېره زبردست شی دی هغې بیا اټیک وکړو چې مسلمانان ځان سره په جنگ کې او دا لخکر به شانه بیا راتوشي دلته به خوړ نه روزي او حمله به وکړي چې بیا رالل دی بیا په غشو وویشتل وتښتېدل چې وتښتېدل بس پوه شو خالد بن ولید چې کار خو نه کېږي هغه بس صاحب کافر پس غل شو او مسلمانانو میدان وګټه چې وی ګټو غنیمتونه غونډول تر دې حده پورې حضرت ابو طلحه او بای صحابه چې موږ تیر کې خو دی ولم کې خو دی دا کوم ګټه کافر لاړل او موږ اولی دل د کافر او خذې چې د غر په لمن کې منډه والے او خپې پنسیو کې ته کړې وې داغي خلاخل او داغي پازيبونه موږ لیدل او منډه والے تختې دې دا 50 کسان چې کوم دې خپل امیر تبازو اوې چې کوزیګو وی ولی موږ ته پیغمبر مبارک نه دي چې موږ کوزیګې وی ویلی دي ګوره اتحادی غلطی شو وشو ده موږ ته ویلی خو د جنگ دوران کې اوس جنگ ختم شو الغنیمت الغنیمه اوس غنیمت تل تنور مرګری غونډه چې موږ هم غونکو عبد الله ابن جبیر وی نه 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 د جنگ قید پکې نو لګولې ګوره په خبره کې وی نه ته نه پويګې تر قیامت پورې خو به نه یو ناست هغه مونږ ته ویلی خو د جنگ دوران کې جنگ ختم شو ورشه وګوره کافر او تختې دل مسلمانانو تورې کې خو د غنیمتونو غونډي خیر اختلاف سره پیدا شو ګوره نقصان ته سلويخ کسه ته کوشو لس پاتې شو چې خالد ابن ولید هغه دینه او قتل چې غونډي او خالد راغې دلته واپس راغې چې راغې دې غریبانو په حمله شروع کړ ډیرو د خلص دي اخره کې دې ورته کوس شو غریبانان چې په غشو خو نشو منې کولې او کدا رالل مسلمانان خو لګیا توري می خو دي غنیمتونه غونډي او کدا په ورلل هغه خو غریبانان په تمه دي چې د مشاته دفاع مضبوطه ده دفاع کمزورې شو نو دا ټول مسلمانان را لمړ کی رسول الله هم پکې دخمې شي دا بس کېږي نو دا غریبانان د لس کسان ورته کوس شو دا غونډه نه او خپل کې وته مخامخ درېدل او په تور وسره لګیا شو دا لسه ال تشهیدان کړل دا غون شهیدان شو په خپل کې او دا سره دا لخکر دا سونو بره او خطه او دا غونډه شاته راته شو او مسلمانان خو لګیا دي غنیمت غونډي تورې خو دي هغه خو په دې سوچ کې دفاع زموږ مضبوطه را شانه دفاع خو ختم شو بس شروع یې په وکړه چې وېکړه او یا کسان صحابه شهیدان شو او داسې شهیدان شو رابش ان شاء الله رستو دا تفصیل روان دي چې خپل میانس کې غریبانان اون خطه دل او شیطان پکې आवाज وکړو چې نبی رسول سلام شهید شو مصعب ابن عمر در رسول الله مبارک هم قد و هم شکل و تقریبا
غریب پکې شهید شو شیطان आवाज وکړو بس هغه سره نور په خوې دلې بعضو کسانو چې نبی صاحب شهید شو زموږ د جنته څخه فائدہ دا ولی معمولی غند اطاعت الامیر فوت شو لګوندې څومره تاوان بیا هغه نرسته بیا جنگ شروع شو نو چې جنگ شروع شو نو بیا کافران اوس غلیدل نو شکست په وحود کې ګوري مسلمان نه دی مونته شکست هغه ته وی چې میدان سوق پری دی میدان غوی پری خې دی مړو ته نه وی مړی خو چانه ډیر کیږي چانه به کم کیږي خو ظاهری تکلیف ورسید نو سوی ولی بدر کې استقامت او میدان وګټو وحود کې استقامت لک فوت شو دا امیر اطاعت کے معمولی غند اتحادی غلطے سرک ہوتا ہی رالا تو نہ تاوانو شو دا دوالا مثالا از غداوتا من اہل کا پا اغا وقت کی جتا اواتے من اہل کا دا کورنا تو باوے او تیارا ولی المؤمنین مسلمانان لرا ما قاعد دے دناستی دا جنگ دا پارا پانزوس پا اغا گنڈے باندے سأل تصدلتا دینا معلومی گی دا چی امیر با ہدایات ورکائی امیر واللہ سمیع لاقوالکم علیم بافعالہم تا ترغیب دے تنے کو چ اللہ جزا در کئی از اغا وخرایات کا ہمت یا ظرف تما قبل فعل دے ہمت طائفتان زمان مفسرین ٹک مانا نہ دکڑے چ قصد کو دو اڑل استا سنا ان تفشلا ان فعل داخل دے پتہ مانا د مصدر سرا د بوز دے لے د خزرج نہ بنو سلمو او دا اوس نہ بنو حارثہ دا اوس نہ بنو سلیمہ او دا خزرج نہ بنو حارثہ نو دی خو قصد کو دا بوز دلے دا خو گناہ کبیرہ دا ما تا وګرا زدا هم معنا دا قصد نہ کوما زدا هم نہ معنا مصطلح اخلم پرون می دا هم معنا کړی دا یلی همن فعزم هم سمانا چه اراده د فعل راشی خو مرجوح ای پوٹے نے غندی وی یا دردا پرون می ویلی دی اراده د فعل راشی خو سی پوٹی کدا نیکی وی ثواب پک نشتا کدا گنی عذاب پی نشتا نو از همت اغا مانا کم از اغا وقت که همت چه معمولی غندی وسوس رالا پوٹے نے مرجوح غندی چه زو دا ادریس ولال المنگم زو ہم مصطلح ماناو کا اس اشکال بنی از ہمت طائفتانے پوٹینے گندی وسوس قائم شوا دو ڈلو تا بنو سلیم دا اوسو بنو خارس دا خزرج تا منکم ستاسو نا منکم کے اشارت تا شو ادا منافقین نو ستاسو مرگریو منافقین نو ستاسو مرگریو ان تفشلا تفشلا فشل مانا با اکم سستی بزدیلی نا سمانا با اکم سستی لگوندی دا سستے معمولی ایغوندی وسوس رالا واللہ ولیہما اللہ دوست دا دویو مرگری دا دویو نظر کلک شو اس وایا چی دا ہم دا پوٹینے گوندی سوچ او وسوس راشی پر ان معبیلی پاگی مواخذ شتا نا نگوری یو منکم راغی یو ولیہما راغی نو بنو حارثو بنو سلمان چاہتا پوسو کو کہ تاسو تکو نسبت دا فشل شوی دے وی نیو خپا ورپسی واللہ ولیہما راغلے دے نیو خپا ورپسی لفظ دا چا راغلے دے ولیہما کلک اکلل وعلی اللہ پا اللہ بانی فلیتا وکل برو صدی اوکی مومنین پا اللہ برو سکاوا یہ تا گو چاہ درے سوا خبیسان لالل یعنی مونگ بشکس منو یو مثال دغاو دیکھ دا امیر اطاعت نشو ثابت قدمیو نشو تاوان رسید اس دویم لرازا ولقد نصرکم اللہ دویم مثال دا ثابت قدم ہے مدد کرے تاسو سره یقینا اللہ کو بدر کے بدر دا کوینم دے او اغی میدان تموی چه کم میدان کے دا جہاد شوی دے دا احد دا پا دریم ہجرے کیو او دا بدر دا پا دویم ہجرے کیو وانتم ازلا تاسو کم وے پا طاقت او پا افرادو کے افرادی قوت کمو او دا طاقت دو اسونا ات تورے پوئے گے او یاو خان او طول دری سوات دیار لس فاتقوا اللہ اللہ نو یرے گے دا امیر اطاعتو کے نافرمانی مکوے لعلکم تشکرون دے دا پار جتا دا شکر ادا کے یہ لکا شکر ستا وئی تل تیرا شکر سا فیدرہ لعلکم تنسورون پکارو لعلکم تنسورون نو دیکھ اشارت دیتا دی چی شکر کل کی گی چی اللہ احسانو کی کنا نو نصرت پک مقدر شو
شکر با دا کے شکر اللہ چے اللہ مدد کی استقول المؤمنین پاغا وقت چے ویتا مؤمنانو تا حکایت دا حال مازی دے علن یکفیکم آیا کافی بنشی ستاسونا دا خبرہ یمدکم چے مددو کتاو سر رب ستاسو پدریو ذرو فرشتو منزلین دا با اسے وهمی خبرنی منزلین بی دا دری ذرا برا غلی بی خوا دا با نازلی بی دا ما پرون خبر کرده دا خواه دا دری ورا با نازلی بی قطع منتظرا خو کما قطع منتظرا پا میدان موجود شاعتا بلا ولنا ولنا دا با کافی شی ان تصبرو که استقامت موکو و تتقو او تاسو دا اللہ نو یریده تتقو دا اختلاف نموزانو ساتو دا امیر دا اطاعت دا بچ کے دو دا نافرمانے نموزانو ساتو ویعتوکم اورال التاسو تا کافران یعتوکم الکفار من فورهم پساعت دا دوی کے چے دا دے دے جنگ وقت کرا دل من فورهم پساعت دا دوی کے حالا چے دا دے یمددکم مدد بہو کساسو ربکم رب ستاسو گر رب کے ذان لا امداد تشارت تے بے خمسط آلاف پا پینزو ذرو کسانو دا فرشتو مسویمین باور دی دام دا بابا جی الفاظ دی ما تیاد دی مسویمین سمانا نخدار وردو کے بھئی وردی دا دی وردے ذان لرو بی گوری دا وردے ذان لرو بی او داغی وردی بسنگئی اغلا تا پتا دا دیکھ اسے تشارت شو چیدی با پشکل ملکی نوی پشکل انسانی بھائی او شکل بید ہے بد جوڑ کری مسویمین نمالومے گی او دیکھ اسے تیشارت شو چی دا فرضی خبران را وینے بے وردی بے چولی وینے بے رسول اللہ مبارک یو صحابی وی یو کافر پس شوی وی وی دور پسی وی وی نا گانا یو زیل پٹکی والا سڑی پا اس باندے سورو او زما دا اس تیخ پل اس مخکے کا او وی چی اقدم خیزوم او اغا کافر پا وو او سر تے خواب ریواتا دا سلیم چیتا نمک کریو دن رستو رسول اللہ مبارک وطوی دا جبریلو او دا خیزوم دا غد اسنم دے او یو عجیبا ناشنا نکتر تاوی ما ولی اسی را دی اس خبر اشتا وائے اے تاسو جا سوی جا